الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا ند له ولا ضد له ولا كفو له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وأعلانا وأولانا وأجلانا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا منهم وقال النبي صلى الله عليه وسلم فضلت على الأنبياء ب6 أوتيت جوامع الكلم ونصرت بالرعب مسيرة شهر وأحلت لي الغنائم وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا وكان الأنبياء يبعث إلى قوم وبعثت إلى الخلق كافة وفي رواية وختم بي النبيون أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم سلسلہ ضرورت تا پیغمبر بعثت تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم متعدد جمون خبر شروع دا اللہ رب العزت کلچ مخلوق پیدا کا نددی د معاشري اصلاح دپاره یو رهبر اور یو رهنما پکارو ضرور چې مخلوق د الله دغه رهنما نه او دغه رهبر نه رهبری حاصلوله او د الله نزدېکت او دغه ذات قرب حاصلوله هغه رهبر اور اغا رہنما اور اغا ہادی اغا انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام اور دے امت پارا سید الانبیاء اور سید الکائنات جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دی ذکا چ مخلوق چ اللہ پیدا کری نو دیل پاره نو پیدا کړی چې دوی به دا ژوند په خپل خوښه او په خپل مرزه به تیری ځکه د الله رب العزت د مخلوق پیدا کولو حکمت ابتلاء حکمت امتحانو هغه ابتلاء اور هغه امتحان د مخلوق هغه په صورت عبادتو
لکه څرنګه الله کریم فرمایي وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. مقصد دا پیدائش د پیرانو د جناتو د انسانانو، پیرانو د انسانانو، جناتو د انسانانو د پیدائش مقصد لیعبدون دے، د الله عبادت تے. دا عبادت د الله رب العزت یا معرفت پہچان لکه څرنګه مفسرین د یعبدون معنی یعرفون سرم کوي، یعبدون په معنی د توحید سرم کوي، یعبدون په معنی د اطاعت سرم کوي. ځکه د عبادت په دې ماده کې دا ټول خبرې پرتی دي. نو مخلوق الله دې لپاره پیدا کړو چې دوی د الله عبادت کوي، یا د الله اطاعت کوي، یا خپل الله او پیژني. نو مخکې جمعه کې ما په دې خبره کړې و چې پیژندل څنګه دي. پیژندل په دې داسې نه چې ستا څنګه خوښې ته پیژنه، نه الله کریم چې د خپل پہچان په خپل کړی او خپل پہچان د پاره او معرفت د پاره انبیاء کرام را لګلو چې د الله پہچان داسې دی لکه چې دا پیغمبر څنګه وایي کہ دا اللہ عبادت کول مقصد دا انسان دا پیدائش دی. دا بیا عبادت دا سنوی چی سنگ دا بندہ خپل خوخی چی اسیز تا عبادت ہویا او کوا. لکه پا دی دنیا کے دیر قومون دی اغی دا عبادت طریقے شتے، یہودیانو دا عبادت طریقہ شتے، نصاراو دا عبادت طریقہ شتے. یعنی د کفار د هر طبقه د خپل د عبادت یو طریقه شته، خو دې طریقو ته د هغې طریقه ویل کېږي، د الله د مرضي طریقه ورته نشي ویل کېدی. نو الله چې دا مخلوق پیدا کړو نو دې لپاره چې دوی به د الله عبادت کوي، خو د الله عبادت داسې نه چې څنګه ستا په خوښې راغی چې ته یې کوه. نه نه، د الله عبادت د الله په خوښه سره. لیکن خوښه د باری تعالی خو مونږ ته نو معلومه چې الله په کومه طریقې خوښ دی. الله له کوم شان سره او کومه طریقې سره او په کوم کیفیت سره عبادت کول د مخلوق خوښ دی. د الله خوښه مونږ ته نو معلومه. الله د خپل خوښي حدود لپاره، الله خپل مرزه حدود لپاره، اللہ د خپل مرضی احکار کولو دی پارا من دی پارا سید الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راو لے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باندے اللہ و عظیم الشان کتاب قرآن کریم کی صورت کی او عظیم دفتر راو لے گا. اور بیا چونکہ قرآن کریم دے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لے عارب القرآن واتبعوا غرائبه وغرائبه حدوده وفرائضه. اللہ قرآن کریم راولے گا پائے کہ خپل خوخ بیان کرا چیز پا دے خوخیگم پا دے خوشحالیگم پا دے کی میرا زادہ اور د خداوند قدوس خوخا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پخپل تمامی زندگی پا عمر کی آغا خوخا منتا بیان کرا. آغا خوخا دا قرآن پا صورت کیوا بیاد جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تفسیر او دا تشریح پا صورت کیوا چاریتا گورے احادیث مبارک ہوئی. دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چا حدیث ویل دا دغی خوخه نو چا خپل په خوخه تخبر رائے سویلی دی لکه بعضی ناپوی خلق ہوئی کنا لکه کی چا کتابونه کتلی نو یو ملا بخپل کتاب کے لکلی دی وی دا دجال و دا مادی پا بارک حدیثونه دا ورسی دا پیغمبر خپل تخمینه اور خیال دی دا خپل یو فکر دی و خیال و تخمینه دا اخپل د خیال اظہار کرے دے
ورته ووایه چې محمد په دین کې خپل خیال نه ښکارا کاوه د محمد صلی الله علیه وسلم په زبان باندې خدای خبرې وي دا د الله پیغامات ګوره ښه اور د ایمانیاتو کې دا اهمه مسله ده چې د الله د نبی چې سویری دی هغه به منی چې ستا عقل منی او کنه منی ستا فکر اور طرز او کنه رس او ایمان ویم دیتا چې شی ستا په سمجھ کې راغی ته منی دا غوستا کمال نه دی دا ستا د ایمان کمال خلص دا غوستا ذهن منلو نو تا تسلیم کړه کمال دا دی چې د الله نبی وی یو خبره ستا ذهن تسلیمی او کنه او ته چې آمنا وصدقنا دې ته کمال ایمان ویل کی ته خبره نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د معراج په سفر نه واپس راغی مشهور خبر تاسو بار بار اوریدل اور خلق توی چې خلقو زد شپې تلو ما زما سفر دا مسجد حرام نو تر بیت المقدس پورې اور هغه نواخل تر الی ما شاء الله پورې او بیا لاش په نو خلاص شي ز بیا عالمه منکرین رسالت له موقع ملاو شو صدیق اکبر پس منډه کړه لکه دی خو پیغمبر علیه السلام تعالی اعظم بالله ساحر وی کنه مجنون وی منکرین رسالت ته موقع اعتراض ملاو شو را منډه کړه ابو بکر ها اذا استا مشر سوی دې سوی دې وی چې تاسو چې دوشو نه زبرت لاړم مکه نه بیت المقدس ته بیا لارم په برا او دمر خبري اترې وشو الله کریم سره مهربان سره اور التن احکامات راو الله شپنو اخلاص شي او بیا راو رسیدم ته منی چې داغي داخله چې ابو بکر به د عقل غلامی زمون پشانو دی به یره دا خو عقیده منلو کې ناراضي او حالانکه ابو بکر صدیق هغه د محمد غلامو عادت غلام نو ایا څه خبره ده د خدا سی وی ابو بکر صدیق ورته خلقو ما چې د پیغمبر منلو نو په دې خبره چې د ماته د خدای پیغام راځي او د خدای یو فرشته د جبرئیل چې هغه ماته زی راځي مې خلقو چې یو نوکر په یو ورځ کې بیا تللی او راتلی شي او هغه ما منلې ده نو دا نوکر کې چې نن آقا تللی وي پښپا کې یو ځل او بیا واپس راغلی ولې به نه منم تاسو پوښ یعنی جبريل نورانی مخلوق سردار خود محمد غلام صلی الله علیه وسلم اور فکرات مرات وتکنا چې څوک به وایي ضرورت رامنډه وکړه نو که یو نوکر تل او راتلی شي هغه ما منلی نو القاب زنه ما تسلیم کړی دا خبره چاو محمد صلی الله علیه وسلم چې سویل دي دا بالکل برحق او دا چې خلق د وهم ازالی لپاره الله قران کریم کې ګره عنوان ساجيب اخرت خبره سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من آیاتنا اللہ کریم فرماتے خلقو دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سفر معراج رے مستباد بعید از عقل مگنے ورستاس پر ذہن کے دین انکار را نشی زکت سبحان کمال مالک اللہ دے سبحان دے کنا منزہ دے بنو ندے پاک دے بنو ندے پاک دا نقصان ندے چکم ذات نقصان نہ پاکی عیب نہ پاکی نو آغا پاک والے دا نقصان او دا عیب دا دلالت پا کمال کی گی نو سبحان با کمال دے رحمان دا دغی دا قدرت کمال دے دا دغی شان دے دغی دا قدرت کمال دے اسرا بی عبدی خپل پا بندے سیرو کا اللہ اسرا بی عبدی بوئی تو اخپل بندہ لیلن
فی اللیل ندے فرمائے لیلن دا تاسو طالبان پا دے خوندنو پوئی گئے لیلن تنکیر دے لیلن پلک خوندی حصہ دشپکے طول اشپہمنا سہی سے دشپکے آغازی سفر چرتنا انتہائی سفر چرتا خیر الکلام ما قل و دل تصغر رہے گا نا داوست قرآن کمال دے آغاز چرتن شے انتہا پر سباندے من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى مسجد حرام نا آغاز سفر دنیاوی شوے دے تا مسجد اقصا پوری یادا سے آغاز سفر سفلی شوے دے مسجد حرام نا مسجد اقصا پوری اما آغاز سفر علوی اغد مسجد اقصا نا ابتدادا اور انتہائی دے نتر ماشاءاللہ پوری آغازے پوری جو کمزے کت پوری دا اللہ مرضی وکانا خیر اگر بیا بیلا مسئلہ دا اگر میرا سفر مسئلہ دا خسر مسئلہ مدا ویلا تاسو تا چه کمال دیتوی لکی کمال دیتوی لکی گی چه دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم خبرات دا ظلم تسلیم کے چاہستا دا عقل پا منلو کی راضی اور کے چراغ لکھو کمال ندے زکتوی را عقل خم دا سمانی نہ کمال کو دی کے دے چا عقل ستا پاتی شی خو نقل پہ غالب شی نو دیتے لکی کمال خدا نے چا عقل دے کا عقل ضروری دے خو پا عقل بانی انحصار نشتے دے ورزا قیدیات ساتے خواہ لکا علی رضی اللہ تعالیٰ فرمائی لو کان الدین بالرائی لکان المسو اسفل الخفین رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم مسح على خفيه اے على ظاہر ما خطوطا دن صرف چکم دے پا عقل سر نہ دے پا نقل پورے دے عقل نہ عقل سر دے گورے خو نقل پورے دے کہ چاہے عقل محض دے نبیا خو یارا طالب جانا تاب مسح کولا دا موضوع لان دے لیکن چی موضوع جرابی خود لان دے نہ خرابی گی موضوع خواہ اور پہ جرابو مسا کی گی خوچ دے آگے زمانی جرابی خواہ لگر ختمی رو پکار دی جدی زمانی جوراب آگا جوراب ندا پوشوی دا خو بربندی دی اخپی پاکی اخکاری اور دو پاکی نجذب اور برا اخکی کتا پا اور یو عضوتی ہم غسل ہم مسا نجمع کی گی خبر اخلاص سے اختلاف ختم شد چواقعی وی لکا زمین امام ابو حنیفت اللہ بصیرت کامل نصیب کرو اور دو صاحبین قولتے بیارو جو کر چی سخینے نیوی کنا آجیا بلا خبر دا خوب ہر حال شے مسا نوزہ خرابیگی نوزہ لاندنا ندا باندنا خو پیغمبر علیہ السلام مالی دلو لپاس ہے مسا کولا نئی دا لاندنا نو حجت آغا عمل دے چکم پیغمبر پاک کری اور دا دے پوئی خبر دا بس یو خبرکم بیا واپس رازم ہاں وی ابو بکر صدیق اللہ دے لئے کمال ورکرو ماشاءاللہ دا سی عجیبہ سرے حیرانی گی اور دا وجد اجماع دا خواہ طول امت مسلمہ چا پست انبیاء کرامنا کہ پہ انسانیت کے لئے چاہتولو کہ لوی مقام دن ابو بکر صدیق دے رضی اللہ تعالیٰ انبیاء کرامنا رست طولو کہ لوی مقام دن چاہ دے ہوئے واہ سبحان اللہ ہجرت شپد ہجرت اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روان دے محکمہ کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے اور ورپسی سوک دے ابو بکر صدیق سے سناشنا خوند استاذ مخ کے شاگرد ورپسی سناشنا خوند پیر سے مخ کے مرید سے ورپسی اللہ اللہ پیغمبر مخ کے اور امتی ورپسی تھے چکم یو تعبیر کئی نستا مرضی دا یار تعبیر کولشی اور کفارو انعامات مقرر کردی کہ چامنتر محمد صلی اللہ علیہ وسلم لار خدا زیو خدا دمر انعام بورتور کو انعامات مقرر دی چگوری کفارو یو جماعت تے دل دا ہاں ابو بکر روان دے مکی یو بل سرے دے
دیلی دن کو چکلا ابو بکر لیدا اور ابو بکر صدیق نا مخکم یوزان لیدا دے خلق چکا چیا ابا بکر مماکا اے ابو بکر اے تان مخی سوک روان دے اور دیدے کہ کمال عقلی دا ابو بکر معلومی گی کہ وہی چھ دا پیغمبر دا اللہ دے نراز پاش کی گی اور کہ وہی چھ نئے پہ جنمان مقصد فوت کی گی دا پیغمبر معرفت فرض عین نہ دیکھا اور سلور پیڑے ور پکی روٹی او کتاب دے پن کو کیا غیم لکھ گئی یعنی دا عربی کتابوں نے علاوہ پکی روٹی مدی نو کہ تو وہ چیزیں نپی جنم نو کار خرابی کی مطلب فوت کی اور کہ وہی چدا خو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے نبی آخو راز فاش کی گی اللہ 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 پاک ابو بکر صدیق تا سمرلوی عقل کامل ورکلو سمرلوی مرتبہ ورکلے وا سمر کامل اور جامع جواب ورکا اغل یا ابا بکر مماکا ابو بکر تا نمخ کی سوک روان دی چاپ سے روانی اور بھیا ساتھ ابو بکر صدیق فرمائل رجل یو کامل زوان دے رجلن دیکھیں رجل یو کامل زوان دے یہدینی الی السبیل اللہ رجل یہدینی الی السبیل یو زوان دے مات لار خئی زد دے پا خودر لار روانی ما نا پویا پوش لے چی دا لار خئی دلتا چرتا لار خطا شیدہ دا دا سفر دا دا زمکی دا پلو پٹو لار خئی اور مقصد صدیق داو چی رجلن یہدینی الی السبیل دا یوزان دے چی مات لار خئی لار دا اللہ خئی لار دا آخرت خئی لار دا جنت خئی مسئلہ ثابت شوا چی محمد رسول اللہ رہبر دا اللہ ہو رجل یہدینی الی السبیل زان دے چلار خید آخرت مسئلہ شروع آچ حکمت انسانیت عبادت اور طاعت خو عبادت دا سنا چستا پا مرضی عبادت دا سنا چستا پا خوخی باندی طاعت دا سنا چستا پا خوخی مفسرین واقع لکی حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکثر محققین مفسرین لکا غط غط کنا چکم بحثونا کئی یو مختصر تفسیر نایو مخا سورۃ الغاشیہ باندا واقع لکلی دا حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ دور خلافت کے چرت روان دے آغا شام علاقوں کے روان دے گرزی گوری یو راہب آئے زمانے کی ورط راہب وے لکہ دے زمانے کی ورط منجاور ہوئی خبر سخت نہ دکھا ارے زمانے کی ورط راہب وے اور دے زمانے کی ورطا زکاری عبادت نہ کولو خپاق پلے خوخی باندے زان نبا یو طریقہ خاص کو مارم بہو پہ لکہ دے زمانی من جوران چی پا زیارت نو باندے ناستی دا خزی دا نانو نفقی خیال نکی پلاری جوندے داغی پرواہ نشتے نوری جوندے داغی اطاعت نشتے اولادی داغی دا ہدایت او دا نفقی خیال درسے دا کنا اور جابر فرمائے چنہانی خلیلی زما دوست محمد رسول اللہ من کرد دے خبرنا چاہن یبنا علی القبور وان یجسس وان یقد علی چھ نبا پا قبر سی شے گنبت جوڑے نبا کینی نبا چونا گچ گئے ناس دقا دا منجا اور ناس دا علکہ دلتا صدی پارا ناس دی سکے دا قبر لپاسم ناس تا حرام دا گورے خان او ایسی چھ ناس دی اخپل زان لے ویچ دا ناس تا عبادت لگا منجا وران چھ ناس دی دا منع دا او دا مسئلہ یاد ہے کہ خواہ دا عموماً دا اکثر دا مزنگ مرگوی
یار چې مسله واوري نظر ته اچوي کنه. اکثر ځم مسلمانان مرګري مسلمانان رونه چې کله څوک مړ شي کنه ندی بیان ناس نو په قبرونو ناس په قبرونو ناس ذکر کله سوچ کوم د پیغمبر په سنت کې عجیب حکمت ته قبر په خول حرام دی ګوره ښا. دا بعض خلک وته چلو خو چې یو پوره دو پوره خیر دی خو چې ټول نی ولی وای بان اوریدو ته خو لږ زه پرېږدای کنه چې ژوند دی نو باندې نه اوریدو څو مؤذنین وارو حي علی الصلاه دی پروتو ده اوسته اوري ستره خبردار چې پیغمبر قبر په خپل حرام دي. بس یو بالش نو چتول حرام دي، یو پوره حرامه، دو پوره حرامه، درې حرامه. ٹھیک شو؟ ها یو بالش اوچتا صرف پارا اے پایمالی ونش ایسو پکیننی شرعی قبر مصنم شرعی قبر چې د کوهان په شکل ای باندې سوګنی شي ناست نو د خلکو مربع ک سلور غټیږي ک څنګه مرمر په لاګول نو چې خلک لاري دوی ته تکوي کنه بیا ته خکینی کرسي ده دا چې کرسي چې کور کوم داسې نه مرمر لګیدل قبر له پاسه ناس داسې حرام ده لکه ژوندې سره چې پرده له پاسه پکې نه. او نبی پاک صلی الله علیه وسلم ته قصوی دي پوش ننجوان ناس دي لکه راهبر ناس دي راهب ناس دي. عمر چوکتر الله عمر سترگو کی اوخ کی راده لکه چې مسلمان چاہتے ہوئی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے ما يحب لنفسه يحب لاخيه چې اوسره ځان ته عقیده او طریقه غوړه کوي نو بل مسلمان دې پاره هم غوړه کوي کنه. اتباع پیغمبر چې ته ځان له غوړه کوي نو بل مسلمان دې پاره هم غوړه کوي. حضرت عمر چې راهب لیدنه په جراش الله اکبر شاگردان عمر ته چې عمره ستا شان او جرا عمر خو جيبه بہادر سره وکنه من پسې شیطان راشه مونږ پر دی تو کوي کنه او عمر داسې سره او چې شیطان جرأت نو چې عمر ته مخامخ راتله تختې دوته بیا عمر دې چې سترګو کې اوخ کې دي سترګې د اوخ کو نه ډکې یا بل خبرم یاد شي بیا درته کوم بہادری د عمر مرګي تپوس کې چې عمر ستا مقام او داسې جړاول جاړې صاحب سو دلراله وند دې راهب په دې حالت باندې افسوس راغې چې دې سړي ځان خو تباہ برباد کړ مړ کا لیکن عبادت برت نزي عبادت نه قبليږي ول نه قبليږي زکه عبادت په خپل خوخه ده نه په خوخه ده الله سره او خوخه ده الله چوا هغه طریقه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وا دیکھو اند زانی تباک زانی سترک خو په خپل خوخه باندې او مال افسوس په دې راضي چې د خزر کې مطمئن دي چې ما ګټ وکړه اے دا ګټه جيبه ګټه ده دې ډېر معنی دي ښا د خدا خیال کوي چې ما ګټه وکړه لیکن ګټه نه کړه تشتور ګټه وکړه ګټه کو پیژنې نه عمر فرمائے چې دی خدا خیال دی چې ما ګټه وکړه لیکن ګټه نه کړه تشتور ګټه ورته په لاس کې راغله د لارو کوڅو ګټه ځکه قرآن کریم فرمائے چې عاملة ناصبة تصلى نارا حامية کار کون کی زانستر کون کی داخل دن کی دی گرم اورتا چار جو کچت عاملت ناصبا دا خدا آخرت پا بارک دے عمر ویننا عاملت ناصبا
د دې تعلق دنیا سره دی زکه چې دا دارالعمل دی الته د عمل ځای نشته دی عمل میدان د عمل منډه چرا هغه خو دنیا دا اما آخرت چې دی هغه خو د بدلې ځای دی دلته به عمل کوي الته به اجرت ملاویږي اور قرآن وی عاملۃ ناصبہ عمل کون کی زانستر کون کی تصلا نارن حامیہ لن کی دی جہنم تا معلوم شوا اغی عبادت سبب د دخول د جنت تے چپاغی باندے دستخط اور مہر د شریعت محمد رسول اللہ علیہ شوی صلی اللہ علیہ وسلم زکه رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ورځ خطبه ویلا او ډیر عجیب خطبه وا چې اما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها اے خلقو بہترین پیغام پہ دنیا کے قرآن دے او بہترین طریقہ بہترین لار بہترین سنت بہترین عادت بہترین صورت بہترین سیرت دا صورت سیرت طریقہ دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا کلا کلویم چه دا اصل حدیث بیا بیا ہوئی کانا خوند ورکی کانا احسن الهدی هدی محمد و خلق خلا لار دا محمد دا صلی اللہ علیہ وسلم ولی چه اللہ ورطویلی دی اللہ ورطو خولی دا خست طریقہ دا محمد علیہ السلام دا خست عادتنا دا غیر عادت تے خست صورت دا غیر دے خست سیرت دا غیر دے نرسی دا یو عالم یو مسئلہ لکلی دا خوزما خوخا دا تا پہ خوخی کی نہیں وی حسان ناس تو کنا پہ انتظار کی چہ پیغمبر علیہ السلام مذہب کو پہ جرعت چرتا کولش ادبناک سرے خود پہ محفل کے چکین دا مشرق لیتا گوری کنا چہ دے برات سوئی نظر ناس تو حسان جی یار تا خو اشار دیر ویل دیس تا خو زبردست کار دے پش اشارو یار زما پہ بارک دم سویلی دیکھے نہیں یار چار پختنو خبر ہے زما غزنو کوٹ کے دا ما خو اظہار نشو کولے ما خو ویلی جی ما اجازت پہ طلب کے ناستو ما چما دربار رسالت نہ بکل اجازت ملاوی کی نکی جی اجازت تی نما سخو خوشتے وایا کھنا یارا نہ بس مخاطب کا پیغمبر علیہ السلام وی وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ اتمد ہوئی کنا وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي تان خستا اس پر زماسترگو داسو چتان خستا اس پر استرگو والو سو قتلی ندی اور تان جمیل اس پر یومور بچے راوڑ ندی شارح ہوئی دا حسن و جمال خودیر صفاتی خورنو مسلمانانو پائے کہ یو صفتم دامو چد محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم گیرا مبارکم خود گرا او خود گنا گیراوا دا جمال دیکھا دا سڑی جمال پا گیرے کے دے لکہ دا خد کمال چی دا سر پا ویختو پا ظلفو کے دے خد لسر کلول حرام دی سڑی لگیرا کلول حرام دی سڑو گیرے کل کرے خود اخپل ویخت اللہ کرم مخیدی دے پوری او دے طالبان بچان لدن تکات کی تبا تو طالبان روان دی مسلمانانو گر دا جرا موقع دی زنانی جمال پس د سر پہ ویختو کے دے کہ او زنانی د چاپ کور کے پیغل جنیوی حسن نہ ڈکی زیورات نہ ڈکی سروس پن نہ ڈکی او پلار د جنے اعلان کی جزا خپل لور سرا
مثلا دمر لکھ روپے ورکوم دمر سرو دمر سپین دمر جیداد خود مالو گنجیدا سر بالکل وقت پینشتے سو بتیار شي وے نہ تیاری دی ولی جمال نشته دی خو یاره زما دا امین دی خوینده که زما دا خبره اوری نو زرنن خبره کوم صفا والی ځکه د جون خو سپتاسه دی زړه دا دوره بیا بیا راځي نو که یو ځان سره د گنجې په نکاح باندې تیار نه دی نه مسلمانانو خویندو تاسو دیو ګری کلی سری پرشته ولی خوشاله گئے زید ویسان زید چیزو مدینی منوری تلار شو آغد جلیبیب قصہ شورو کوما حدیث کرازی جلیبیب یو سڑے و درنگ تکتورو غٹی غٹی شنڈی دا شنڈے دزن نکتا دا غٹ شنڈا یعنی پنور الفاظوں کی صورت خنو بس شکل زنی شمیلے بارے صورت داسنو رنگ نا تکتور دے غٹی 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 شنڈی دی راغ د محمد رسول اللہ پا خدمت کے اللہ پیغمبر وعد کول غوارما نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سو چکا آگئے صحابی دے چپکور کے پیغلہ دا نبی علیہ السلام علیہ گا چلار شاہ آگئے صحابی کور تھا آلتا پیغام یوسا چستالو پیغلہ دا ز محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے گلے ما زتان رشتہ غوارما اس دے دل تکی لکا من خلوی ششو پن کی کنا اس پاک پینزو آئے کنا دل تکی اس دے بندے کے مچے نانو انکار در رسالت رازی او کے مچے آنو صورت ظاہر چے دے نداخو خنخکاری ریات تک تو غٹی غٹی شنڈی سوکن آخر دیوی چرورت لارشا زب اخپل درباری رسالت کے حاضرے گما اور زب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدمت کے عذر پیش کو ما جنائے وارد المورتوی چسما جرادا وی دا سے چل دے وی گوئے دا سرے واپس تش واپس نکے دا محمد رسول اللہ دا پیغام حتک بوشی وی بچے آخو داسی صورت داسی رے دا پیغل جنائے وی چے مورے صورت تا نگورم دا محمد رسول اللہ پیغام بانزان قربانون پوشوی او مفسرین دام لکل لی اور تاریخم لکل لی چی پورا مدینہ کے دین غریب قرآن بلومنا پورا مدینہ کی جلیبی تولو کے غریب سڑے ہو اور رنگ تک توڑ دے غٹی غٹی شنڈی دے او دا جنہیں وی چی مورد دا سے ہونا کہے محمد رسول اللہ پیغام دے دا سے واپس اونا لے گئے ما دے سرزما عقد اکڑے دل پار چرت دی پو واپس لے گو باندے محمد رسول اللہ زر مبارک زخمی نشی عقد اش نکاح اش سرز پست جہاد اعلان اش جلیبی پہ جہاد کے شہید شا کنڈ جلیبی پاتشا محدثین فرمائی طلباء یا علماء حضرات کے چرے گورن ابن کثیر سورت احزاب بانے گورن محدثین فرمائی برکات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سنت تابعدارے جلیبی شہید سے جلیبی کنڈ پاتشوا اسم باز خلق ہوئی یرا زمان دالونا بیا سخری سب اخری چا پیدا کری دی آگے والا انتظام کرے دے مائی روزی درس کو او وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها دازے میری او ما مانو اکڑا چنشت یو زند سر مگر اللہ باندے غیر رزق دے یو بابا اس مر دے تو جسا اکڑا غزے کی بابا مر ما تو استاذ اجازتی یو ترجمہ زم کو ما یار سڑی زیا زخو غوارم چسل با قرآن ترجمہ ہو کی اچھا تکے نشاب میدان تشا ویزما پسین کی یو ترجمہ دا ویسا ویکا جدی ترجمہ تداسی ہو کی چھے اللہ وی اے بندہ علا بسبا کم چستا روزی پیدا گئی میں ترجمہ خو ورطنیشن میں لکھو مقصد داسی دے کیا نا اے بندگانو دا اللہ دا انسان دا پیدائش نمخ کی دا غیب رزق انتظامات دے
ته مړه اوس پیدا کېږي او تقدیر د کائناتو د جوړښت نه 50,000 سال مخکې لیکل شوی دی. ارزاق فیصله مخکې شوی دی. وکه د یاره خبره غواړي کنه من خو چې دا بخری سره محدثین هغه ځکه لیکي د رسول الله د سنت تابعداري برکات داسیو چې جلیبی شهید شه د جلیبی کونډه پاتې شو دمره مالدار شو دمره صاحبه د مال شو چې پوره مدینه منوره کې زنانو به بیا د جلیبی په کونډه باندې رشکاو کاش د جلیبی په نکاح کې زوي. یعنی کله کله الله مال ورکي د پیغمبر په تابعداري کامله. موږ یو استاد هغه به وظایف ورکول سره براغه چې مقدمه ده بره پکې نشته داسې څه وظیفه او خاصه خاص شي زر په درود شریفه سو براغه چې بیمار هم په درود شریفه سو براغه یې زميدي غم دین دی درود شریفه. نو یو ورځ موږ ورته چې هر څوک چې راشي درود شریفه څنګه وظیفه و درود شریف ویلو کې اتباع د پیغمبر دا محبت د پیغمبر دی او چې کوم څه پیغمبر تابعدار شو پیغمبر سره مینه وکړه نو الله سره مینه وکړه نو یو دوست چری خپل دوست نه رسوا کوي. تاسو پوه شئ چې ته زما دوست یا زستا دوست ته ما ته خفه کوي نو چې کله ته د پیغمبر پاک تابعدار شې نو د الله دوست شې کنه نو چې د خدای پاک دوست نو خدای پاک بیا ستا هر څه پوره کوي کنه لکه چې الله خپل یعنی هر محبوب خپل دوست خدای رسوا کوي خو نه کنه رسوای نه بچ ساتي. خیر مسلمانانو خبره میکولا واجمل منك لم تلد النساء هغه یو شارح د دې لیکي وای جمال کې دام دا چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ګیره مبارک اجمل الناس زکه چې ګوره ګیره وا نزان ګوره جمال په ګیره کې او دا ګیره ساتي خشه ده کنه سبحان الله دا وساته ګورزه ما کله کله په یو مسلې پسون خلم کنه ما یو ورځ دا کتابونه کتل په دې دنیا کې یو داسې پیغمبر براغلی چې ګیره ویني لکه موږ ته خسرا وایو کنه یره قانون خو نه ثابت کنه خو چې داسې چې بیګیری وي نو چرته ګوره دا روایت ملاو نشه معلومی لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم الله ما سره په خشان کې پیدا کړ دے خدا په خپل شان خشان پیدا کړ دا هر سره په خط تقویم پیدا کړ دے نو دا وخت خو د خط تقویم وخت دی دا د جمال علامه ده د چا زین کمی نو هغه ته جمال نه ښکاري ابوړې خزه وایو چا باز ساتلو باز هغه چرتوالو ته ابوړې خزه هغه کرا کوش چوي قتل نو د باز دا مخکم کوږي پنځو نکانو هغه کاغو دې بډای خزل ترس راغی چې هاي دا عجز به دانه څنګه نه دی خدا مخکه کوږ دینو دا به دانه څنګه اوچته نو کینچی راوغه چې مخکه ولا کټ چې دانیغ شي چې دانه به زرو چته او نکان غلط نه کاغو نه ټول سمول چې څنګه سم کو نه باز ساوار کمر شو ای خدا خیر چې په دې څخه خسته کیږي نه باز الله په کګونو کو خسته پیدا کړته د باز کمال دا چې نکونه کاږي ستا کمال دا چې ستا په مخ باندې خسته ګيري او سنت محمدي صلی الله علیه وسلم چې مرش کنا نو کې نور سني ظاهري پاسپورت به خوستا محمدي وی کنا صلی الله علیه وسلم. تاسو به ما په خبرې پوه شئ دا ګوره پاسپورت دی محمد صلی الله علیه وسلم د تابعدار ظاهری پاسپورت. خبره سن شروع الله پاک مخلوق عبادت خپل لپاره پیدا کړ ٹھیک ده اور عبادت پہچان په طریقې د پیغمبر دی صلی الله علیه وسلم. ان شاء الله په دې بیا مزید خبر واخلو. الله اکبر الله اکبر الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله
الحمد لله علي ذات عظيم الصفات سميع السمات كبير الشان جليل القدر في ذكر مطال امر جليل البرهان فخيم الاسم غزل العلم وسيل الحلم كثير الغفران جميل الثناء جزيل العطاء مجيب الدعاء يميم الإحسان سري الحساب شديد العقاب عليم العذاب عزيز السلطان وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر وأشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر المنعوت بشرح الصدر ورفع الذكر وصلى الله عليه وعلى آله وأصحاب الذين هم خلاصة الأعراب الأربعة وخير الخلائق بعد الأنبياء ما بعد فيا أيها الناس وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الإطاعة من أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى وإياكم البدع فإن البدعة تهدي إلى المعصية ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأفضاهم علي تعادلوا عباد الله رحمني ورحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة
فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.